دا وخت چې تاسو په سکرین باندې ګورئ د دفعه 144 خلاف ورزي کې دا یو واده چې په هغې کې مقامي خلکو حکم نه منلی. تحصیل انتظامیې اسسټنټ کمشنر په خپله راغلو او د دغه جمع کړی شوي خلکو خلاف چې دی کارروایي سټارټ کړه. د دغه هغوی ته هدایت هم جاری شوی چې دا وخت به په غونډه باندې په دې خبرو باندې به مکمل پابندي خو په هغې چونکې عمل نه کېدو د هغې خلاف مقامي انتظامیې اسسټنټ کمشنر په سربراهی کې چې دی کارروایي وشوه.